Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. SP investigation चल रहा है DSP सर डेरी DSP सिटी टोलो का अस्सलाम वालेकुम मलगरो और मशरानो ډېرې خپلې خبرې وکړې زه اول ګزارش دا کوم چې زموږ د صوبې پولیس چې د کوم قانون لاندې اوس کار کوي هغه نوی قانون جوړ شو مخکې به یو قانون و د 1860 پولیس ایکټ و چې انګریزانو جوړ کړی نو د دې نه مخکې به د خیبر پښتونخوا پولیس د 2002 پولیس اډه لاندې کار کوي او اوس دې حکومت په هغې کې نور چینجز راوستو یو نوی قانون یې جوړ کړو چې ورته وایي پولیس ایکټ 2007 بنیادي فرق یې پکې دا راوستو چې د پولیس د پوسټینګ او د ټرانسفر ایډمنسټریټیو ټول اختیار انسپکټر جنرال آف پولیس ته ورکړو یعنې د سپایي نواب نه تر ایډیشنل آی جي پورې څونه پوسټینګ ټرانسفر کېږي هغه به سیاسي حکومت به یې نه کوي چیف منسټر به یې نه کوي آی جي به یې په خپله کوي د دې نه علاوه په کومه ضلع کې چې ډي پي او وي په کوم رینج کې ډي آی جي وي او د هغه کوم اختیار هغه به بغیر د سیاسي دباو نه هغه اختیار استعمالوي د ډي پي او څه اختیار وي د ډي پي او په تاڼه کې ایس ایچ او لګول مهارت لګول د چوکۍ انچارج د کانسټیبلانو پوسټینګ ټرانسفر سزا او جزا دا ټول د ډي پي او چونکې اختیار یې په پولیسون کې موجود دی نو دغه ټول اختیار د دې پولیس ایکټ لاندې بغیر د څه سیاسي دباو نه ډي پي او ته ورکړی شوی دی د سپایي نه واخله تر ایس ایچ او پورې څومره پوسټینګ ټرانسفر شوي دي نو هغه به زما په خواهش او زما په اختیار باندې شي په دې کې نه د چېرته د سیاسي ګوند یا چېرته د افسرانو زما د خپل د رینج دی دي هغې کې هېڅ قسمه مداخلات نشته د دې سره سره پولیس کې موږ دوه درې داسې نظام متعارف کړي دي چې په هغې کې یو ته وایي پال یو ته وایي پاس یو ته وایي ډي آر سي دا دفتر او یا دا نظامونه چې متعارف شوي دي دا صرف او صرف د دې بنیادي وجه دا وه چې د پولیس او د خلکو په منځ چې کومې فاصلې دي چې هغه فاصلې ختم شي پال څه شی په دې پال سیسټم کې دفتر دی هلته ستاسو د وړې نه وړه او غټې نه غټه چې څونه مسلې وي هلته تاسو راشئ خپل اندراج وکړئ او په 24 ګنټې کې دننه د هغې به تدارک کېږي دویم یو سیسټم دی پاس ورته وایي پولیس ایکسس سروس دا زموږ چې سینټرل پولیس آفس دی د آی جي دفتر دی د هغې نه واخله ما پورې د ډي آی جي پورې ډي ایس پي پورې دا ټولو موبایل نمبر یې په هغې کې اندراج شوي دي چې څوک ورته ټلیفون وکړي هغه ټلیفون هغه کمپلینټ موږ ته په هماغه ټایم ریسیو شي زه یې بیا کنسرن ډي ایس پي ته او کنسرن ایس ایچ او ته لیږم او په هغې باندې به په 40 ګنټې کې دننه هغې باندې به کارونه کېږي د دې نه علاوه ډي آر سی ډسپیوټ ریزولوشن کونسل دا یو داسې میکانیزم دی یو داسې سیسټم دی چې دې ته مکمل قانوني کور ورکړل شوی دا ډي آر سی د هغه پولیس ایکټ 2017 حصه ده ملګري خبره وکړه حاجي صاحب چې دا څنګه سیسټم دا صرف د تحصیل په لیول باندې په هر زموږ په چارسده کې ډېر تحصیل دي نو په هر تحصیل لیول باندې خپل ډي آر سی دي الحمدلله ډېر د وصول سره دا صرف د چارسدې تحصیل ډي آر سی نه چې د تنګي او د شب قدر هم مور دین 3000 کیسونه یا مسالې دوی حل کړي نو دا د غریب خلکو لپاره د عاجز خلکو لپاره د کمزوري خلکو لپاره بغیر د څه پیسو بغیر د څه سیاسي پریشر بغیر د څه پولیس پریشر یو ډېر ښه میکانیزم دا څونه ملګرو چې څونه ګزارشات وکړو زه ډېر د قدر د نګاه سره هغه موږ واورېدو او بالکل دا د مسایل دي زما شپږو میاشتو کې ما په چارسده کې 3-4 ډېر غټې مسایل دي چې هغه متواتر په هغې باندې ایف آی آرونه هم کېږي
او متواتر هغه مسلې مونږ ته مخې ته راځي. یو پکې دی هوایي ډزې، او زه به تاسو ته فکر درکړم چې په وروستو 3 میاشتو کې مونږ 345 FIR-ونه کړي دي د ایریل فایر کې. یو ملګري ذکر وکړو چې یارې د پېښور نه ټلیفون راشي، د افسرانو نه راشي، نو دا زما ټول ټیم موجود دی. انشاءالله العزیز که ماته د افسر ټلیفون هم راغلی دی، که د منسټر هم راغلی دی، که د MPA هم راغلی دی، یا د سیاسي چېرته مشر هم راغلی دی، ما هغه ته انکار کړی. نو ما چې دا دونه اوږد تمهید وکړلو د دې لپاره چې الحمدلله مونږ سیاسي طور باندې د افسرانو د طرف نه بالکل آزاد یو. مونږ په هر فورم باندې دا وایو چې مونږ ځان خپل افسرانو ته هم جوابدeh ګڼو، خو خپل الله پاک ته هم جوابدeh ګڼو. مونږ چې غلط کار کوو نو مونږ الحمدلله داسې زمین ژوندی چې مونږ اول خپل دیوال ګورو چې همدغه شانتې کار زمونږ د خپلو خپلوانو سره زمونږ په کور کې د چا سره وشو نو مونږ به څنګه ریاکټ کوو، نو هماغه شانتې یو غریب سړي سره چې وشي هماغه شانتې سوچ مونږ هغه ته یو ملګري وویل چې یارې خان لاړ شي تاڼې ته نو هغه سره یو قسم برته وي، او غریب سړی لاړ شي د هغه سره بل قسم برته وي. نو زما دا ټول ټیم موجود دی. زه په خپل میټینګونو کې په انفارمل ملاقاتونو کې دوی ته وایم او دوی د دې شي ګوام دي چې زه ټولو کې زیاتې سزاګانې په برتاو باندې ورکوم. برتاو څه چې یو کس ودروئ تاسو ته پوښتنه په صحیح طریقه وکړئ، یا تاڼې ته څوک درشي محرر صاحب ته ته پوښتنه وکړه چې ستاسو تکلیف دی، عرض معروض دی څه دی. او زه دوی ته همیشه وایم چې هغه عرض معروض یې تاسو واورئ نو دا سړي یا د سایل 50% هغه مسله حل شي. اوس زه بالکل د وثوق سره درته وایم د دعوې سره چې څوک هم تاڼې ته لاړ شي، چوکۍ ته لاړ شي، زما دفتر ته لاړ شي، هر سړي ته به عزت ورکوي او ورکوي به. دا د دوی فرض دی. د ملیشیاتو باره کې وقتاً په وقتاً چې موږ ته څونه شکایت هم راشي، زموږ DSG هم فعاله ده، سپیشل برانچ ته موږ ته ریپورټونه راځي، ستاسو په شانتې مشران او کشران هم موږ ته انفارمیشن راکوي. خو زه دا بالکل د وثوق سره درته وایم چې د تانې یا د چوکۍ سرپرستي به د هېچا سره هم نه وي. که چا باندې کوم منشیات فروش باندې، جسم فروش باندې، د سود والا باندې، انډر پلی باندې د تانې یا د چوکۍ سرپرستی وي، هغه سړی به ډایرکټ کور ته ځي. چې زما په ټیم کې د داسې سړي بالکل گنجایش نشته چې څوک کرپټ وي، څوک د منشیاتو والا سره ملو وي، څوک د سود والا سره ملو وي، څوک د انډر پلی والا سره ملو وي. بالکل هېڅ گنجایش نشته. تاسو شکایت راوړئ، هغې باندې به انکوایري کوي، هغه سړی به کور ته ځي. مونږ انعام هم ورکوو چې غلط کار وکړي بیا به کور ته ځي. پولیس ته چې څوک انفارمیشن ورکوي د هغه به مکمل سیکریسي ساتلی شي. څوک سیکریسي آوټ کوي، ما خو درته ویلو دا د ډسپلن د پولیس د قانون او د ډسپلن خلاف ورزي به کوي. مونږ پولیس چلیږو په انفارمیشن باندې. مونږ همدا تاسو په شانتې خلک انفارمیشن راکوي او د هغې په بیسس باندې چې صحیح انفارمیشن وي مونږ کاروایانې کوو. او تاسو ته مې دا خواست دی چې مخکې تاسو څنګه د پولیس مرسته کړې ده، په راروان وخت کې هم پولیس مرسته وکړي. ستاسو په چار چاپېر کې، په ګاونډ کې کوم غلط خلک دي، څوک چرس خرڅوي، څوک هیروین خرڅوي، څوک نور غلط کارونه کوي، پولیس ته انفارمیشن ورکوئ. انشاءالله العزیز تاسو به مکمل سیکریسي مونږ ساتو او د هغې خلاف به کاروایي کوو. تاسو ټولو ته مې دا خواست دی چې ستاسو په شان چاپېر کې که ستاسو خپل کورونه وي، کرایه هم ورکړي وي، یا ستاسو د عزیزانو رشتهدارانو کورونه وي، هغوی ته دا ووایئ د دې لپاره خپل قانون جوړ دی. دې کې یو قانون جوړ دی، ریسټرکشن آف ریزیډنشل بلډینګ ایکټ، RRBA ورته وایي. هغه د دې لپاره دی چې ستاسو په چار چاپېر یا ګاونډ کې څوک په کرایه باندې کور ورکوي، نو د دې قانون لاندې به په خپله چوکۍ کې او په تاڼه کې د هغې رجسټریشن شي. دا راشانتې سود څو ملګرو خبره وکړه، د سود خلاف صوبایي اسمبلې قانون پاس کړی. د هغې چونکې یو طریقې کار ده، FIR موږ ډایرکټلی نشو کولی. هغه به موږ ته درخواست راکوي، خو د هغې سره سره به هغه بیا موږ عدالت ته لیږو، هماغه چې کوم سایل وي، او عدالت به موږ ته حکم راکوي، موږ به په FIR کوو. نو چې چېرته هم داسې د سود خلاف، انډر پلی خلاف شکایت وي، تاسو اول موږ ته راځئ، موږ پخپله تاسو فیسیلیټیټ کوو. انشاءالله العزیز د هغه خلاف به FIR هم کېږي او کاروایي به هم کېږي. هغه صرف نه صرف د قانون دشمن دی، بلکې د الله پاک هم دشمن دی.
هغه خلاف ان شاء الله موږ کاروي کوو. زه په اخره کې بیا د ټولو مشرانو کشرانو ډېر ممنون یم او دا هیله لرم چې تاسو به د خپل پولیس سره په هر ټیم مرسته کوئ. اوس هغه وختونه ختم شوي دي چې خدا نخواسته به پولیس به چا سره ذاتیات کوي. موبایل د هر سړي سره دی، تاسو پرې ما ته هم SMS کولی شئ. ما نمبر دلته د تاڼې بهر هم لګېدلی دی د کمپلینټ نمبر. تاسو ډېره ډېره مهرباني. چارسده پولیس پاینده آباد، پاکستان زنده باد.